په اوکراین کې د نښتو په څلورمه ورځ او د روسي سرتیرو له پرمختګ سره سم د امریکا په خوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویلي دي نړۍ د درېمې نړیوالې جګړې په لوري په حرکت کې ده. د دې اندېښنو په دوام لویدیځو هیوادونو هم د مسکو پر وړاندې نوي بندیزونه لګولي دي. ویل کېږي د مسکو مرکزي بانکونه د سویفټ له مالي سیستم څخه حذف شوي دي، هغه ګام چې د اوکراین د ولسمشر ولادیمیر زلنسکي له تود هرکلی سره مخ شوی دی. د ویلي دا ګام به روسیې ته میلیاردونه ډالر زیان ورسوي. د اوکراین پلازمینه کیف، هغه ښار چې تېره شپه یې نسبتا آرامه تېره شوه، خو نن سهار بیا د سو چاودنو او همدارنګه د روسي سرتیرو د پرمختګ په اړه خبرونه خپاره شول. په اوکراین کې سرچینو رسنیو ته ویلي چې روسي ټانګونه نن سهار یکشنبه د اوکراین تر ټولو لوی ښار خارکیف ته د نشوي دي. د انګلیس دفاع وزارت او یو شمېر نورو لویدیځو هیوادونو بیا ویلي چې روسي سرتیرو تر اوسه کوم پرمختګ نه درلود او د اوکراینی سرتیرو له مقاومت سره مخ شوي دي. له بل لوري پینټاګون اعلان کړی چې جو بایډن اوکراین ته د 350 میلیون ډالرو په ارزښت د پوځي تجهیزاتو له لیږ سره هوکړه کړې ده، خو تېره نیمه شپه د کیف په 40 کیلومترۍ کې د اوکراین نفتي تاسیساتو یو مرکز د روسي توغندیو مخه وګرځېد. په اوکراین کې له جګړیزې فضا بهر بیا لویدیځو هیوادونو په تازه مورد کې د روسیې پر وړاندې د بندیزونو په ترڅ کې د روسیې یو شمېر بانکونه د سویفټ له مالي سیستم څخه لرې کړي دي. دا کار د اوکراین په غوښتنه ترسره شوی دی. دا د روسیې پر وړاندې د اروپایي ټولنې د ملاتړ او ګډون ښکارندویي کوي. سویفټ په نړۍ کې تر ټولو امن او چټک مالی سیستم دی چې نړیوال بانکونه له دې لارې سره په اړیکه کې دي چې د نړیوالې سوداګرۍ او چټکو ورکړو لپاره حیاتي شمېرل کېږي. د اوکراین ولسمشر د لویدیځو هیوادونو له دې ګام څخه هرکلی کړی. ده ویلي دا ګام کولی شي د روسیې اقتصاد ته جدي زیان ورسوي. زمو ډیپلوماټان شپه او ورځ هڅه کوي تر څو ټول اروپایي هیوادونه متقاعد کړي چې له نړیوالو بانکونو سره د روسي اړیکه پرې کړي. دا یوه بریا ده او دا ګام کولی شي مسکو ته میلیاردونه ډالر زیان ورسوي. له دې سره د اوکراین د جګړې له پای ته رسیدو کوم خبر نشته. د امریکا په خوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ هم خبرداری ورکړی چې که په اوکراین کې جګړه دوام ومومي د درېیمې نړیوالې جګړې ګواښ شتون لري. درنو لیدونکو اوریدونکو، د همدې خبر په اړه د ډیر بحث لپاره سره مل دی د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی هدایت الله پکتین. قدرمن پکتین صاحب، اجازه راکړئ پوښتنه هم مطرح کړم. د امریکا په خوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویلي دي چې نړۍ د درېیمې نړیوالې جګړې پر لوري روانه ده، دا څرګندونې او اندېښنې څومره جدي او پر ځای دي ساسپند باندې؟ دلوی بخون کې خدای پرامه زما په انت نړۍ د دوریمې نړیواله جګړې ته په هغه لوی پیمانه چې کومې دوه نورې نړیواله جګړې رامنځته شوې نه ده، ځکه چې نړۍ له هغه وخت سره ډېر توپیر کړی دی. موږ تاسو یې وادونه ګورو چې پاتونه وسلو باندې سنبال دي، دوی په یو لحظه کې یا تا په څو ورځو کې اڅو میاشتو کې د نړۍ مخ بدلولی شي. نو د دې کې تر ټولو غټ ځان چې کیږي هغه لوی قدرتونو یا لوړو قدرتونو ته پیښیږي. نو دوی هیڅکله هم مستقیم ډول جګړې ته نه داخلیږي، چې ښکاره بېلګه یې د اوکراین کې وا چې امریکا او ناټو چې اوکراین زلنسکي د دوی متحد وو، دوی جګړې ته مستقیم ورونه دانګل او جګړې کې د اوکراین په ملاتړ کومه برخه وانه خستل چې دې څخه ویره همداده چې نړیواله جګړې ته لاړ نه شو. او بل دلیل هغه دا کې دی شي چې په دې جګړې یا د نړیواله درېمې نړیوالې جګړې هغه فیصدي راکمي، هغه دا د چې پوس وختونو کې یا د دویمې نړیوالې جګړې څخه وروسته چې موږ تاسو ګورو هیوادونه د خپلې بوخې او د خپلې دخبرې په درېو هیوادونو کې یا هغه وروسته پاتې ډډې کې د نیابتي جګړې له لورې مخ ته وړي او دوی مستقیما د جګړې هغه ډګر ته نه ورداږي. چې دا خپله د درېمې نړیوالې جګړې بخه رسي او ډېر زیات چې اوس وخت کې رسیږي درېم نړۍ ته، هغه هیوادونو ته چې دوی د تسلیحات له پلوه کمزوري دي. بلې کور ودان قدرمن پکتین سوی، بل موضوع چې تر ډیره مطرح کړي هغه دا ده چې روسیه خپل پرمختګ ته دوام ورکوي او جګړه جاری ساتلې ده، خو پښتنه وزه ده چې ولې تر اوسه د جګړه نه ده کنټرول شوی، یا په بل عبارت کې وایي چې ولې په نښتو کې تر اوسه کمښت نه دی راغلی؟ لکه څنګه چې ما مخکې وویل چې اوس لوی قدرتونه خپلې هغه جګړې خپل خصومتونه درېمې نړۍ هیوادونو ته، هغه هیوادونه چې
اټومي وسلې نه لري، په هغو ځایونو ته وړي او غواړي له دې اړخه خپلې موخو ته ورسیږي. اوکراین په دې جګړه کې زه فکر کوم تنها نه ده، او په غیر مستقیم ډول چې جرمني هالنډ به امریکا خپل کانګرس ته وړاندیز کړی ده چې دوی لپاره د مزایل یا وسلې برابرې کړي، تسلیحات برابر کړي، په غیر مستقیم ډول دوی غواړي له اوکراین سره مرسته وکړي او د دې له لورې روسیا په دې سیمه کې مصروفه وساتي او روسیې ته اوکراین دویم افغانستان جوړ کړي. روسیا به هلته بند پاتې کیږي لکه څنګه چې امریکا په افغانستان کې بند پاتې شوی و. دوی که څه هم د زیلنسکي نظام راوپرځېږي، نو هلته به ځینو ډلو په تقوی باندې کار کوي، هغوی باندې به پانګه اچونه کوي، هغوی ته به تجهیزات او تسلیحات برابروي، چې دا د دې لامل کېږي چې روسیا په هغه اوکراین کې مصروفه وساتل شي، د پرمختګ او یادې مخه ونیول شي، او دغه هڅې هم د همدې لپاره زما باندې همدې لپاره وي. کور ودان خدمتمن پکتیسه دی ولکته پختنه په توګه باندې مطرح کوم، ځکه تخنیکی همکاران مشاره کوي چې وخت کم دی، لیدل کیږي چې تر دې دمه کیف په یوازې توګه جنگیدلې دی، د روسي پر وړاندې جګړې ته دوام ورکړي دي. ساسو وړاندوینه د جګړې له دوام سره د بلدا چې آیا ناتو به د جګړې ته د نه شي څنګه بل د ناتو په برخه کې زه فکر نه کوم چې ناتو د جګړې ته مستقیم داخله شي، ځکه ناتو د نړیوالو قوانینو پر اساس هم ناتو نشي کولای چې د جګړې ته مستقیم ورودانګي. او بل هغه څه چې د ناتو یا نورو هیوادونو مخه نیسي، هغه شورا امنیت کې د روسي ویټو حق دی، چې روسیا ویټو حق لري او د ویټو حق څخه خبرخوردار دي، نو هغه ته هم دوی کولای شي د ناتو د عمل مخنیوي وکړي او هغه ویټو کړي. نو زه فکر نه کوم چې ناتو د مستقیم ډول د جګړې ته داخله شي. په غیر مستقیم ډول اوس هم دوی کومکونه کوي، دوی له اوکراین سره په بیلابیلو برخو کې چې ځینې یادونه ما مخکې وکړله، د وسلو او تسلیحاتو مرستې برابرولو په برخه کې له اوکراین سره لګیا ده، خو مستقیم ډول زه فکر نه کوم چې دوی دا دې ته زړه ښه کړي، ځکه دغلته لوی ناورین رامنځته کیږي. که سل مزایل په روسیې باندې لګېږي، یو لس په جرمنی باندې هم لګېدای شي، یو لس پنځه په امریکا باندې هم لګېدای شي، چې دا خپل یوې بد جګړې ته یا نړیوالې جګړې ته لار هواروي. د سیاسي چارو شونکو ښاغلی هدایت الله پکتین، له تاسو ډیره مننه چې په لاندې خبري بحث کې مرسته وکړ. کور ودان، سلامت اوسئ.